جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو قدردانو کتونکو د جمعې مبارک ورځ او یو ځل بیا تاسو یو هر کلی خیبر سار کې زیم زکی رحمان او مونږ نن د جمعې پورز اغه عوامي مسائل باندې خبرې کوو اغه کشالو باندې خبرې کوو چې کم د وجنه زمګه مؤسسه ته پاتې شوی ده او هغه بالکل زمونږ د اسلام مطابق زر د ټاپک وایم خو هغه نه مخکې زمونږ سپانسرز دیننن پروګرام داغی سوینا داغه بتاوستایم د ډرماشاین ډرماشاین وی چی دا یو داس سکن کیر برانډ دی په پاکستان کې چې صرف د خزو د پاره او یو سولوشن دی په دې کې هر بیماریانو د پاره د سکن سره ریلیټډ سمرم دی چې سمرم خزي اتلس نوالا تر 15 دیر شمر پوری دی اغي ټولو د پاره دا محفوظ دی اغي ټولو د پاره دا بیسټ دی جی دا ډیر زیات کم قیمت کې دی او هر چرته اویلیبل دی ګرانو کتونکو یو خو د دې فائده دا ده لکه چې عام کریم تاسو لګوي که نه جینکیو لګوي سپینېدو دپاره لاسکن دپاره نو هغه ډیر زیات سخت وي هغه ډیر زیات سترانګ وي نو هغې سره سکن خراب شي وقتی طور باندې سپین شي لا سیټ شي خو بیا هغې نه پس خراب شي دی کې دا هغه ظالم کریم وي نه دی دا ډیر نرم وي په سکن باندې جی ولې چې دا نیچرل فروټ نه جوړ شوی دی قدرتي چې کوم هغه دا پروټي هغې نه جوړ شوی دی کې د دې مختلف پروډکټس دي خو دا د دې فروټ فیشل چې کوم دی جینکیا فیشل خو هر څوک پیژني هغه ډیر زیات مشهور دی او په خاص توګه باندې دا فروټ فیشل چې دی دا سکس سټیپ لکه شپږ قدمه فیشل دی یو ځل بیا ولګوئ بیا بل فیشل دی بیا بل دی شپږ قسمه دي دی نه علاوه نن سبا په دې یخنۍ کې د دې چې کوم د یخنیانو پروډکټس دي هغه هم اویلیبل دي هغه هم تاسو یوز کولی شي جی چې کوم کې وایټامین سي وایټامین ای د دواړه موجود دي او دې کې فایده دا ده چې دې سره دانې هم دمه ختمیږي تاسو ته آنلاین هم دا ملاوېدای شي دې نه علاوه دکانونو کې ملاوېدای شي آنلاین د پاره جی www.lipcara.com دی جی دا تاسو وزټ کولی شي او د دې دا وینا ده چې راځي یو ځای مخل چمکاو کو د دنیا کې نو دا ډرماشاین دی جی او نامه هم ډرماشاین دی نو ډرماشاین خا نن ټاپک حوالے سره ما تاسو ته ویلې ګرانو ګدونکو حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم خپل ژوند کې دا یو لس ودونه چې کړی وو آی کې صرف عائشہ بی بی چې وا اما عائشہ چې مور ته مونږ وایو هغه جنیوا نور ټول چې سمرم وي هغه سکونډي وي او ستلاکی یافته وي دې د پاره چې خپل معاشري ته دا وښیي خپل امت ته دا وښیي چې دا واده دومره مقدس شی دی چې غلط کارونه نه ساتي او په کار دا ده چې خلق دا نه ګوري چې یاره دا کونډه رنډه ده لا طلاق یافته ده لا دا سړی کونډ دی او دا واده دومره اهمیت لري چې ګناهونه نه ساتي ګرانو کتونکو دا زموږ ټاپک دی تاسو په دې باندې مونږ سره خبره کوي زموږ یو خبره ما اوریدلې ده که نه ګرانو کتونکو پروفیسر صاحب ما ته د دې فیمیل نامه خو خولې ده چې د دې کونډه بیبي نامه ده او دا رښتې کې د خلکو خو د دې سړي نامه راته نه ده خولې ته دې خوا لږ ته مخ دې خوا کې ولې نه الو کړي
الدم تینو خداس دلتا مذاتب نیخ ناستے زکا دی رات نامن خولے چھ ما با انکار کڑے ویچ زما پروگرام کی دیکھین ان انگرانو کدن کو خیبر نائٹس کی ناسو التا نمویستو خیبر میں مانم شروع کو دس پیر التا مرالو آواز بلکل مغا شانتی رات اخکاری شکر اللہ صحیح رات نخکاری او بیا اگر خیبر ملمانک او ٹول عمر وعدہ پس گرزی خوصو کولا جنیا ناور خان و سادہ گولا او بی پی جندی اخوا کا مخینہ دا زسنگ اتلا زخو شرمیدہ دے او امکانی لکا شرمیگی خطا زکا مخپٹ کرے دے نا زکا زتانا یو معلوماتی تا پوست معلوماتی تا پوست مزتانا کوما والا تماتا نوات دا کازوبار تا دا کلن شوزو کرے زدی تزور راوستم تا و تخیم کنه مای تا راوستم تا را توی دلتا که دیم دش دا ودونو کازو باز کهی تاروبار چالا وی؟ ها؟ تاروبار چاہتا وی؟ تا موز کاروبار کاروبار اے کنڈی بی بی کنڈی بی بی تا تا وی تا تا ایما دا چل دے چی لگو چت وی اینا آو یا وقت بنی وادا دا پانا کنڈی بی بی تا اسا پوری دا درشتا ولی ندا کڑی پدی کی ولی نہیں کامیابا شوی خیستا خیستا می ندا کڑی دا سب تا دا موزا غصر دے ویو نا ستاپ بیا تا خونو دا خوزا با میوست نو تا خور خور یادی لگی خور دا لو کما خور چرتا نا زمان دا پختن آرنا پلاز خوزا یادی موز دی لگتا والو سپوری دا رشتا ولی نا کڑی پا دی بدرنگ سکسا کئی دی خوصا تصویر آتا خی راکی دا خلق تو خیم خلق درمانی مین شی وی علا وی دا ٹک تے خو چی گورم دی پسی چی راش یو گوری وی دا خو پوزاور دی تختی دا آمانی لکھا دا چینک پوزے رات نیوالی دا خبر دا پوزتن ورس پوزا دا چی دا گوپی گلتی جوڑی گی نوزا سوکا ما سادہ گولا اصل کیو خبر دا تا دا دمر مدین تو آدھا پسی گرزی تا تا سوکم ملاو نشو او بیا دا کنڈ بی بی دی مخی کڑی دا چی دا لرشتہ اولٹی دا تا چا خود دی و بلوچ دی که دیز ماہز دی اگر آتا ہوئی بوچ سوک دے بوچ دے کانا بوچ دے مکمت بوچ دے سکو جنگی شان دے مرے خاصا کرارو کتر کیو دادی جواب برا را کی خویو دمینا پس خواہ خیدہ ولی تا سمنڈی ہوا دی چی پس دس لڑو دس راگو آو ګرانو کتونکو په خیر علی یو ځل بیا تاسو هر کلی ویم جمعې مبارک ورځ ده او په دې ورځ باندې چې چا نکاح او کاغذ د پاره ډېر زیات ثواب دی عاصم که تاسو وګورئ نن سبا سیزن د ودونه دی نو چاته انکار مه کوئ یو حال یې ودونه کوئ یو حال یې ودونه کوئ یو حال یې ودونه کوئ خو د ده سپېر اوسه پورې واده نه دی شوی دا درېیم کال دی چې مونږ کوشش کوو چې د ده واده وشي خو د ده واده نه کېږي اوس ځان له دا کونډه بیبي نیولې ده چې یاره دا وله واده وکړي چېرته پیسې میسې وله ورکړي دي کونډې بیبي اصل کې دې تاسو چې ویلو چې دې چېرته بوزو تصویر ورته زما ورس واستئ او چې دې وګوري نو هغې انکار وکړي نو کونډې بیبي دا خو دوکه ده که نه نو دې ما ته ویلي دي چې داسې کوه خلک یې دوکه کا نو زه څوک یم زه خو مجبوره یم ما له خو پیسې چې راکړي نو خامخا زه خو به دا کار کوم او دا خبره صحیح ده زما خو پې رزق روان دی زما پې کور که ټویر څه پېچلي نو زه څوک یم نو کونډې بیبي یو خبره نو دا ساده ګوله ته ایله بیله تلی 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 نو ته کونډې بیبي له تلی دادا ته بزوچ وښودله چې ما ته هم رشته کړې وه هغه داته وی که ځکه هغه هم ډېر تنګ دی هغه هم تنګ دی خو ښه بدرنګ یې ورته کړې ده ځکه چې هغه اکثر ټینشن کی او او بده خبره تا ده دلته یو بل کس دی ستاسو دی چینل کې ده ورته دوه ودونه کړي ښه هغه دیوال سره دغه دی نه وي اکثر دیوال سره ما ده بریت یم کونډه دي او بس تندي د ټک وکړي او شت نو هغه ته یې هم کتلي دي په غمونو یادولې تا ما نه لس زره دوپۍ وادي دوپۍ پۍ اوس ګوجره شوه
وی پی تو می کنه پی پی عادی لگی نو داغه نیکه خبره دی او دی او زما د پونه دی پی جو دی کدی یاره دا خبره سی زما ټونی خبر اسی یو خبره ساده ګله منه بس بس پوا د سکه بس بس نا ز ټیک ټاک مو غلی با ته ز او اتیا کالوی دا د تیو پو دی نه دا دا زو د دړکن پو دی دا او دی زړه دړکان دی صحیح دی ها تو دړ بو دړ بو کوي د شپې کی اواز په دوتم واس واسې کو او دا خبره صحیح ده دی عمر کې ګرانو کتونکو دا بالکل ساده ګل صحیح ته خپل هغه کې سم د حق کوز کې په دی لیکس په دوتي دی عمر کې ساده ګل بالکل صحیح وی چې د یو ژوند د مرګري ضرورت ولې بس مرګ ته نږدې ده کنه نه نو انسان دې دا خیال ساتل د وی په هر یو شی ورکور بوز بوز خبر بوز دې دې دا کار خبر ته زه وځو ری ری دې خو کا هاوی وان څه و دې دې غزي په یوم لګ بیا ته چالو شمات دې دې ښا ما دا یې کنه دا خبر دې مخاو کو ته و دې یو دې کثي چې سبا مزداد شم او پزوت يم او چاته پټ او پټ نیو بوی بوکم او دوس چګاز بوکم ولی نو بارودی در کے ظالم سنگ بڈس کی تے پر کی کی کھا کے تے پر سی او کنا نو زک ہوے ما کنا نو ما ہم دا خبر او کنا یو کال لو جی اگی یار ددی مسئلے سے حل رات او خے گرانو گدن کو ہیلو السلام علیکم جی دی سادہ گل واد سنگ کو زار زمگا پدی ماشی کی دا کنڈو او دی طلاق یافتہ او خلق ودون ول نہ کیگی لا لک لک بدرنگ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کی دا کم زنا جی جی سرای نورنگ نا سرای نورنگ نسو خبری کیا خوری بانو نا نادیا نادیا سنگی طبیعتم خد ہے خیو سارا تسرنگی الحمدللہ خوری ستا دعا گانی دی او منگا بس پدی مان دی نن خبر کو چی دا خلق دا کنڈی لا طلاق افتا لا دی دی دا رشتے ولی نکبلی یتیمانو لے ولی نوز کوئی دا غلط خلق دی کنه اسلام چې روا ده کنه چې کونډه دی قبلای او هر قسم خزا دی قبلای او ثواب هم پکې زیات دی ثواب پکې زیات تا کنه دا غلطه کوي ساده ګل ته دی ورکی غریب څور استړای لاک نو ساده ګل غریب له سوق ورکی ساده ګل له تاسو چر تخپل کلی کی چرته داسي کنا ګوډا شل او ګوري نه مازه چې لګو ساده ګل نه خپل کیږي مشکله خزې ډېری دي ها بس باندې لکه چې دور ډېری دي داسې پښتنې دي داسې عزتونه قدرونه به ورکې کټ دې پاسه به شو رہی سیګه مال خپل دې زو روپیا دا کمال مې خو وشتو کتل یو روپیا مې دل در نه کم پتلو راتلو مې لګې دلې دا کنه دل شو خو دې روپۍ به نه لګېږي روپۍ به نه لګېږي مفت به وي کله در شو کله لکه کله در شي خور زما کاروبار سره خراب دی خو شي دای دی راځي دا پرو ها پروڈیوسر سیب لا نمبر ورکا دا کاروبار خراب اصل کی اصل کی نادیا خور دل تا ډیر دا سیدی کنه چې داغي ودونه نه شي نه ډیر دې پتو پاو لګي ما دا غمو کا ته اوس پکې غرسدي مرسدي ما یاد نه مړ ثواب دې کنه دا خبر دا کنه ورورو چې تاسو یې لا کوښښ وکړئ چې دی کنه اخ علي سرخیا په ډر غواړي موږ یې لا کوښښ وکړئ چې دی کنه اخ مدان ډېر قدرونه کوي ډېر عزتونه کوي وفادار خزي وفادار قدرونه کوي احترام کوي یاره نادیا خور دا خبر مې ډېر خوشو د سپیرل چرته ولټو نه دا غلطه د ځاګ لګي بس دا نه خپکیږي د تازه واده غواړو او شبې قدرې شبې عزتي بس کټ دې پاسه به شو رہی پاسه وځه ډیر خپلونه کې مال کاروبار خرابې خ خورجانې خپل وادم شوه دې جی ما سره څه ایدا ودا او سمره ما شومانم دی ما دوا ما شومان دی دوا می مشومې دوا می بچی دی دوا می بچی دی ماشاءالله الله دې لري درته او خور خدای دې ډیر خوشاله ساته د جمعې د مبارک ورځ د زمون دعاګانې تاسو سره چې دوه ساده ګل ته زه خزا غواړم کته یې غواړي خو تا ته یې خو غواړم ابه به به دې و وخت د دې ټی کا نه دا دا خبرې په ټي وی نه کیږي کنه خورې بیا خو ما ته یې ده کنه او دا ورې چې زما خزم دا پروګرام دې نه چې ته خاونې مګوزا ایکسپایز نه ایکسپایز تاسو خو چې دې کنه تاسو خې پاوډر بازارونه شاپینګان مونږ ولې خسي چې دې کنه اخلي خمندان عزتونه کوي دا بس مونږ هم داسې خزه لکه د دوم داسې خزه په کار ده
چې هغه صرف عزتونه کوي هر وخت بس بخه پکې موږ د کوروالې شو موږ غونډې کوروالې بار ته نه وځو او پیسې جهیز مهیز دا شیزونه خو نه غواړي دا موږ نه غواړو موږ بلکې پلار له کوره پسې ورکوو دا اسی اسی سونه خو پسې ورکوو دا کپڑے ورشای موږ وتا کوو جهیز موږ وتا کوو سبحان الله لازم مالدار اسو مالدار لاړې پس وختي او بس دا خو نه دی خور دا خو نه مې په غریب باندې سوچ تا کله له کور روبره کله چوک چپ کای کله چوک چپ کای ډېر ډېر مې په خورې د نن مې زکه پتا وکړ ټلیفون نه نه په او په دغه زمونږ الله دې دا ته خو جان جون دې لا دا دې لا ته وګو دا دې مسله دا چې جنې ولا چا ورکولې په وخت به مولا واده کړو اسلام چې روا دي درې سالور بس سالور ای سالور ورته کاو آو نادیا خو دا سره ملاوی دل ډیر زیات ضروری دی ته مالا خپل دزس زو دی کا دا ته صحیح صحیح بره کین تم را جوش کرا له بره کین زویم چې پدې کې مزا کې واس شم دا څه خبر نه ورو چې ما ها ها یا و ها جی هلو دا څه خبر نه ورو چې ما به تاسو مینداو زه ډیر لری یم کنه خاجی خو بس ما زړه ده چې تاسو تخپلې وی علاقې ودونه وکړه تاسو خپلې فیشنی شې پرېږدو پدېخ پدېخ ما ته خو نشته تخپلې پدې ولی خدای ما کوي زز مونږ به تاسو کمیړې تیم پدې دا نا کونډه دا بس ٹھیک شو ستاسو کې چرته داسې واده وادي کنه مونږ انوایټ کړو مونږ به درشو ودونه به وګورو نو بیا موږ پیسې لاو کو کا څنګه صحیح ده بابا خو مشه خو ګوري خاورې ولا نه شي ګوشي او سړی ګوشي اخا ګوشي ګوشي خا زه خیر ده موږ به برکا اچو صحیح ده صحیح ډیر مننه خوري الله تعالی دې خوش والکا کله دز شو لاړه ته کیمرې کې ور نه وځي نه ما دې نه شي جنیر اله قدر مان دې دوه ما یک د بنو دي شي شکه هغه تر مان دې دوه کشوا جنې کنه دوه کشوا جنې ګرځي دې نه شي وس نو د زړه ګرځي د سې کوګ وګرا ته ګرځي دوه کشا در مان دې سي د لای زړه خوشاله تعال میړم ګو دې کوند ما دې اډو میړه نه ګوري خو چې تعال دې وګو چې ما دې ځان خلاص دې راځګړه نه خبر دې یو بریک نه ته په څو په نظر روپې نه خلاص دې سنه مټه کو هلو خو دې دا ګوشي ګوشي مې دا وکړل وېګې په نو را را جنې ګوشي مطلب دې دا غي پنجاب کې لکه بیل بیل یار ته مات دا وایا اس اصل خپل وکړو کنه نن درمانه مې زلو دا دو کیو دا دو کیو فلم به وزیر دې درمانه کنه لکه یو وجه خراته اخو ما ته پته ستاخ په کار نه کوي ځکه سو خزانه درګي نه اخ په می کار کوي خو چې په لاس ځوانم بنجل بنجل کی بنجل بنجل لکه زما زیاده داسې خپې می داسې زوز کو کو ګرځي کو چاکتا يم داسې ایغ میغ خو دې جیمی کې لګ لا ټول شي دا خپې می کنه دا خبر سي تدی تی او کار کا وکنا کم کار تدی زیتون مالش کوا اغه سر بیا سیټ نو زیتون نکب دی واله دم دا غزان دی مون غوړنی شو غست او دا مړ واپس راځو دی وا دی لکه ست دمر کال او شو تا ځان لګور کونډه بیبی پی سی ولا ورکه چلا تلا سو کم لور نه ورکه تا تصویر ورته راکی کنه چې دا وایي خبره خو ټیک شو نو سو کم خو چیرې راشي د دې کټول نو دیم پکې ډیر چنجي لټای سوی د دې جنې کډور پټې دي دا خو زمانم دنګا دا د دې سمګ میغه دې دې سمګ مې نشتا دا تور دا دا سپین دا ځان ته ګوري نه پوزور د خلکو نه چنجي لټې نو سو کم خو چې سو کې ګوري خو دا ګرځې دو چل والا نه ورځي لګو او درې دا
لگ پاسه تو لگو کرده کچی دیتا خلقو گوری دوباره بیا تختی بیا ما تا پخیرو ہوی مشتیه وی یار دا یه وقت پا می لگا کاز نکا یخ دا یخ و لزر روپی را لکال مخی را کردی دیو کالو شو لزر نه ختمی دیده اولی اکنڈی تروری دا بل کسو احلا و سلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی خدو دیره تیلا پومی اتمن گل سنگی سو خبری کش مورجانه دی خبر کو مورجانه دی مورجانی سنگه خیلی تیک تاک دیر مودا پس ویم دار خر باشم تیری او با سر دی سب ندیر بجی دا سر اخکاد باری خواه مورجانی چر تر خبری کوی؟ ای اتنا انزونا یا و خزا با دا سنه نی؟ ای نا دو خود پینز خزی دی با کم کم خزا کهی تا ما تو وایا مانا یار خودی تا بورا یار اگه مور بی بی دیم پیجنی مور بی بی دا دی دی ام داغ چول عمر و دونو پس گرزی او خلق کتاوی بی کندی اما کند نده چیز بچیه دی دوی خزی دی دار خزی دی وی وی پی جندلی الا الا از بخلق مارانی نستا خزی می دا زان نلگه خلد ما تا سا نا مور بی بی چکر مور بی بی مور بی بی دا دل اولی سو خزا نور کی تم آتا وایزا دل سو خزا که چه دیگه کلا بریج سپین دادیو کلا تور دادیو کلا زیم دادیو دا مخ لیا سمر اگمال جور کری خخبره دیو کام اون بی خخبره دیو کام سمر اگمال دیو دیم دا تا مخ کزشتا کتلی و اتیاز دا خوتا خوالی دی بی بی دامنگا بندن کریمو تولی اگا دادیل کورتا ورده دی پیشوی کنا آو خزم مور بی بی اس را دا ہوا ہے تاسو اتمانزونا ٹیلیفون کڑے کا نا آد اتمانزونا میں کڑے التا بس حکوی دا سی بس چیب دنامی خزائی مانا نور بس باقی بس آو تپلی نی انہوں نے گول دا تا تپلی نی دنامی خزائی سوک ندر کئی نور کئی والا نا نا ایوان دا ندر کئی اتمانزونا خد خوات خوار خوشی نمی کی پتی تما لگو گو دا تی لگو گو را خیر دا تما لگ پس وز زیزو گو دا ما تو سو چل دے نا تاسوی خیر دے مور بی بی چک میں کئی خیر دے تو زما خو مور بی بی کنا تور تا لگو گو رب غریب دیر خوار دے اس بیا خوار لری چپ شا دا دیر دا غری کنا دا دا تا پو زمان او کات دا سیا ساری دی دا دشمن دا خا دشمن دا دا مور خون دا دا پی جن دا سوک پی جنگلو دا خی خبری مور بی بی مور بی بی از بیا اس دا سچل کو کنا خز بیا چی لگ دا دی دا دی دی دوارو خزو تصویرون چرتنا پیدا کا آقا بازو پیدا کم و پس تین جا درو لیگم بس دقیقه بیم از آقا بس خشتا که پیدا پس از خودی غبری دی ماشالله بلکل او تیس دازو خوی بل سک بیگی دلی گودو با گودو با اتمان زو گودو با گوره مور بی بی تاسو لخیر سر زامن امشتا لونم شتا کنا آزیا دو منو با دی کڑی دیا کسمو نو خریمان دی کڑی وی دو و دو نیوی جو کنڈی اما دلم یو گوری خیر لکه دمر دروغ جن منافق انسان تا خو مانا پیسی والی زان لده پی کیزی دبا واغستا آتا خو واغشتا دا خو دونا پیسی والی که دبان دن کریم آغا پیسی توری تا خوڑا و راجع یا لوری کات پاکی کیا با لوری خبر پاکی سی نی کری دا سه توری خبر دی بیتوری دی پاکی سی نی کری تا مانا سوزی مزیم بنو که واده کن نیش دا مانا سوزیم دا آغا خور که میرتا خبر آقا کنن دا قرقر خزی دی کنن خدا یکو چاستر دا مات ما تو با کار دی نادیا خور ورسرا نادیا خور ورسرا واده کڑی سرا این اورنگ نچی یرزه لکو مخواقا وی زورا وری وی سر با لامات کی یا لامات ما دی پا منز نیم کی خودچی دا با دا آغا دی خزی دونشی ای لقا با بدن خشاکون اوری خودیر مبیسی خزی دی خدا سقابره نا تفکری که
بس اے چې څوک چاله خزه ور کوي نو اولی خاندان ګوري شرافت ګوري مونږ د کولالان یو تاسو کې سکاس شتا کولالان نو خزه ور کوي چې پالتي ولی نه ورته مانی مور بی بی یو کارو تا واند کده مور بی ویانکا نو دا بیا مور پا کم دا پا خبرو نکوی دا تالا دیو گورا ما اغیل دی اتیا ضرار که مالا ایلت ضرار آکر مور بی بی یو جرگا بدرو جرگا سیگه زیا یو جرگا بدرو جرگا آزیا رولا جرگا رولا غمتا بخا را بشو روٹه انتظام با توکی پیسی با خرچه زوکم وی زار دن مور بی بی تو خو می دیر خو خشوی زو خو باز ضرور در زمان انشاءاللہ زبس روکی کا دی روکا دی پا دمان دی سر او روکی کا بس اخوا روکی کا دیر منا نمور بی بی خوشحال ہو سی خوشحال ہو سی نن دیر آده حقیقت خولو دادو یا لکا اے کنڈی بی بی دیخو پا سوچ کی کم دو و دو نماتو دام نو پتا خوادی دیخو پیلا وادز دیخو کنڈی او یو خزای پریخی دا آغا تی تختی دلی دا روز دو و دو نوریم دی کری دی اغام تو تختی دلی کنا او بیا دیخ خزی والا رشتی کتی ناغی نخوز خبریم اغام تی تختی دلی اغام تختی دلی خاتیا زره ورکوی خودی دی تباکا لا دی تباکا خودی دی تباکا تپلی در پسیو باتم تیانی مرکی تا خود دا سی پوری تباکا تیا زره دی اغیل ورک نیو شای زره بدی مالا را کری تبا مولی تازه الله نورم کنده کی تلاله میرم گوه اگه از کنده کم نه باز داوه ساده گوله نه مولا دانو میزا نه مورم مورا بسم را کنده کی گیلا که بچه کنده شو زکا خصوب دل در کئی نکن اتیا زر روپه دی اغیل ور کری دی مور بی بی مور بی بی مالا پا لز زر روپه کالو شو سا لز زر روپه نه خوزا پوچه بینا شرمونه میر خبر اون دغا دا لز زر روپه باندی والا خزو گورا باتی مری اوزگار دی چه طالب پلاره کی جینه که ناسی دغا سا را تبین دغا تبین رکشه رکشه تاله ز خزو گورا جارو مریا بچه بانده که کمی تغار گونده باتی خیره برا تو جارو مریا ودریگا خودی دیتا تا دا تو مرشی مرشی تو بیا راش دلتا کی چارا رستی دلتا خلوش تلا پخیر کی چارا رستی دلتا حسن اللہ من الشیطان الرجیم ساری خودی مرکی دیل اللہ خزول مرکی لزر روپے را کری دی لزر نشو لسلک روپے بس نور دا کرے بلی لزر روپے واللہ چی یو روپے دی مرانا صحیح کا ما زنوز بنو کی وادکو بنو کی بنو کی تو ما دا دیشتی ما بودا دیتا ہو گو دا اوی تک تک پاس دا تا ہو دا زمان تا برا ہو رہا ہے ایک روپے سپری دا روکی اگل آر روکس بودا اگل لگ دیر چی دا وادک کابل و اگل دی مغر کو تابا دی اس کو بولا زیم سکر او تا پا ٹی ویو شرمولو رولا بس شدمیگی نو اس بولا سوک نوور اڈو ورد دینے کی چی دیلا بس اکورکی خودے قرآن بواری مادم خودے تباکی چی مانا پول نزد والا چی یو روپے من دل درکت مانا یو روپے یو نوتن تو بھی مانا وال خاونو گوزا بیا مالا خدا مالا خاوندان بیر اس امرال خلق راکی وس بیر اکنڈی بی بی دی ما تبی نا زمان خبر ہو مانا شکین نی راس کوالا مکو دادا سو جزانا دا دادا دا پولیس پولیس تا نارکم پولیس تا مانو تا نارکم بارام شو وحل تا گول کچاو که پولیس تا نارکم موس او ورطای مزان سر خخشتا خشتا دندی روڑی پا دندو سکل چه پا دیرا باندی که اسے غگونم کار نکی اسے غگونم کار نکی وادر آلو گورا دا اغا پا دی غصشوا چه مور بی بی لتا اتیاز روار کردی دی او تا دو بدو نم کری دی او دی غریبی لده لز ذرا ور کری چه مال جنیا او گورا یومن تو یومن نت زدت زمان خواه برا پورا وارا تو الغلا تاکی دا
ټول غلا تا کې دا نه یو غتا نه یو نه زما خبره پوره واره ګوري ګرانو کتون کې یو سړی دی هغه یو دروغ وای ډومبه خزه چې څنګه وادو کومړا شو خلق ولا ز بیا ملور ورکه دوی مته او تختی دا درې مته طلاق واغشتو سلوره مخزه چې دا غغی او اړو پته نه لګی چې هغه څه شو هغه د ما په خیال هغه ډوله روډه هم ډوله نه لاره کې چرته کوشه هوا هغه کوشه تقاضا وا تقاضا نه هغه دې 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 ته دې ته چې وکړه لري دا څنګه سمګ می هغه ته وتختی دا سمګ می هلو زوارا کې مونې ویني هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سو خبر کې زړګي او کم زنه خبر کې ولې خبر کې رنگین ترین خبره کوم دی بلوچستان ضلع ارناینا یاره رنگین ترین غټه مسله را پی خښوي دا ساده ګل خو پیجن کنه ساده ګل پیجن ما زکی سیب ساده ګل ز پیجن ما جی ز ما سپیشل ساده کار تلی کون کړای دا جی ز پولیس کی ما جی پوښوي داسی ونیسا ز پولیس کی کتی دا دو نمبر کی جی جو یعنی شود سر ودونه کی جی بیا پنیم کی پریک دی جو دا توئی کی ما ما نہ مان جی کنا تو کو تے نہ تختم وی پوجا زکی سے بو آ گوی جی مان جی زو کو تے نہ تختم ان تا نہ بزی نہ سشی نہ نہ دا بیا تے چیڑی کنا تنگئی جی زک دنیا غفی کنا نو تا پاک جوڑ کڑے دے کی خالی ودونه کی جی او خلق توئی کی ما وعدن دا کڑے جی دارے کے حوالات تب وزم جی زکی سے بو دغسی دغسی ہاں وا رنگین ترین گوری دا بلوچستان نا ڈائریکٹ در پسی در راست دل تک بھائی تعلقات ہی پولیس والا ہو سرا کنا پروگرام نے ماشاء اللہ کلے دی کلے جی خبر دے کلی دی جی مہمان دے کلی دی جی بس انا دے پروگرام کلی ساتھ جی خدائے پروڈیوسر سے تم سلام کہوں جی بس وقت را کہ جان من بس ګول اوسه ګول دی غواړم خو عمر دی د ګول ماشا جی ورځ می پخای وا زړګی ډیر مانا نګرانو کو دونکو رنگین ترین دی وخت پولیس ته کال کړي دی په خبر کې چې کم دلته داڼه ده جوخته اغه ته کال کړي چې راشي دا دواړه ونی سي خو پولیسان دی بریک کی دی بریک کی دی اغه هوا د کډر دواړه دوی بریک کوي راځي زاده مونږ ته د پولیس والا او چې هغه رنگین ترین رور پولیس ته ټلیفون کړی دی نه مخکې سرای نورنګ نظمګا نادیا خور فون کړو هغه ویل چې ډیره خزه خو نادیا خور داسې سپیر سره بسو غواد کوي مور بیبي مونږ د اصليت ویلو د هغه نه د کمزینه د عثمان زونه عثمان زونه چیرې د اولډي دوه ودونه کړی دی او ما سره ثبوت موجود دی او دا مې نه موږ د مې نه موږ د چا نه پکې رنگین سنگین رورا رنگین سنگین رنگین بالتې سنگین رنگین تن رورا موږ انتظار کوچ دی دواړه خورانه بوزي دا پولیس دا د دوکه باز دی هغه خو نه دا هلو السلام علیکم سلام ورحمت الله وبرکاتو سو خبرې کې رورا د کوم ځای نه خبرې کې زراری خان خبرې کوم دوبای نه ځکه به خې دوبای نه رورا علی خان دا راته وای چې د د سر سره چلو کو ساده ګل سره ما پانسی کی یاره تا دا ګل خو ساده سره خو دی امور ملاقات نه کی امور ته ویلی چې دوا خزی می د لکړی خو او لخزی نه کی اسی ګاپ سره کی دا امور نه سا کا و مېرا نه موري و مېرا مې دا نه مور می و کنا دا مولا د تزاق د لاندې کا سره نه کوي موري مېرا نه و ته دوبای کې ناست یو تا ته په لکه تیم پیژنې ها ما و پیژنې تا دا ګل خو سیدا سړی او دل واده وک زکه به یې غاړه به ستا ګرانې ګوره په تیم مشري نه زی مشري ما بوتلو
جینه نخواهی دی نو دو چه پزور خو ولنه جو گوله یارا یا او کارو که کنه جلای تا بزان تو خی خواه جلای تا بزان او ما تا به بیا دا پا کرنگی پر مکیم چوری تفیر می ور تستا خوری بری خبار خواه رو کنه خواه جینه تا بزان و خیم او دیر خلد آسی که دیر خلد آسی که جلای تا زان خواه خی و بیا ها بس دلو سر نکاو تا وہ زوی ورتو خیو پلار کونڈی پلار ورت نکاح کی نی تک پاڈی راس کپاڈی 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 کنڈی بی بی چست ما بوزی او جنیت تما اوخے او دا نکاح پرس دا نو لی ناستی نو غریب خو نو سوکما غریب خو دا دا خو دا خو دوکدا خو دا غم نمړشی چې چرته دا خیرو او چرته دا د خیرو د مولې یو ځکه مې بوتل خبره وره یو ځکه مې بوتل ا پنچ دې پرین خا خا نو چرته دا خیرو او چرته دا د خیرو ډک مولې نو تاسو سوچو نو دا دوکان نه دګینې مولې کنه ودی نو سوکما مجبور یم بچیا پیسې چې راکې نو زما خو کسب دې زما خو کار دې زما ته تام خې مخپل ځان به مرته خې مو بیا بدیم کاروبار هم دغه دې اوس می سات تصویرونه خولې دي نو ډیر جنې کې په خوشحال شوي بیا غیراتی په دروازه را والا چې دې دې وکړه دې دې خو دې دې تباکه غلی شما پرې دا په دې ما نه خولې نه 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 زما تصویر ورته نه خې تا جانزیب لالا هم بوتلې او جانزیب لالا دې واده کړې دې هغه تر اوسه پورې پاغي خپه دې ولی چی اگه جنه نوا نو بیا سوا اخو زم خبر نیم چی بیا سوا اگه جنه نوا نو بیا سوا بس پرید آگی تفصیل که مزا اجزا ده و تا کده جو شکر کوا جی طول ورس بارتا دادا چل کئی برا لگا خبر در تکوم اینه زما خبر وارا تو خوم دو کی که کنا ها تا ده سنگ نو زما ده شکل نا پتا لگی تا نو پتا چی اگه مس مردان با نا بیخی نوارا تا پتا خودشتا جس خپل میک اپ کڑی نو ما تا سپتا لگی او دیتا میک اپ کنو سپتا لگی چی دا پوزا وارا او دغا او دغا دغا ترور نا دغا در روان پروگرام کیا سی خیر زمان نظر سمکار کرن دی دو میس مردان و میس دولفن برازی دلتا بکینی مستاسو بمکی اس دی خبر مانے نا پوئی گو خزا تو ما تا دا وائد سادا گولا دا دی واده کول ضروری خوده زه بالکل معنا ما خدا اوس چې کومه لانجه په کتا سو زوخ کا کړه څه دې کې زنه لکه دا خوده شذی کې سما میله تا تسبیز بستاخي او ټولې بزد نه نه دا دوکه خو نه منو دا نه منو نو بل څه تری کراته تری راته دې تصویران ما ته چارا کړی دم تای را کړی دې کنه بل زر او دې راته په لاس کې دې کې خو دې تصویر دې راکو تا خو چې کده خپل میړه کول تا هم دا ته ویلو چې مام دغه ناخذا کړی و دا بیا هم نه لږ خسته ما کنه نو جادو کوي خو تا تاسو کې دا کنه الله اکبر زما خبره وري خپل کیو پوزا دو کیو پوزا دې دا کیمری بند دې کیمری بند چل دې دا دا هو دوکښو قسم دې پدی ارسو او ما خو پیجنې کنه چې څوک به موږ ریابو چې دا زکی دې وادې م کړې دې بچی م دونو سیم ما پری دې تصویر د بل چا مخ آئی سبل طریقه دا سره خو پاسې کنه یو می دا بوت لې یو کور ته دا کیمرې بندې دې کنه دا هغه کومه بیا دا غریب پوزیشن خرابېږي بیا څوک والا نه ور کوي لور کو دا مې بوت لو کنه الته نه روت والا کو دې ته وی دوی دې سشو نو مې زوی خو نه ما خدا را وستې دي چې وې کته مړه پکانو یو وشتو دې مو وشتاله مو دې مو وشتاله بین خبر د عمر ده کنه یار نه د عمر نه دا نن سبا دا چې چونی زوتې دي ګوره چې پیسه در سره وې کنه که سب په دې ساده ګولا زم چې عمر سه نو بینک لوت کم عمر عمر خو شي نه ده کته ډوند کوڼ ارسوي خو خشته جینه در تا واده که نن سبا خلق پیسی پزیزی نو طاقت چی نی دا گوری دا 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 اللہ تعالی یو کار ده پا دی خلق پچا پا دی خلق کچھ پیسی پزیزی قسم پخ ده ترور ری بلکل تم را جخت شا مغل تیخ تیخ سچا ده
لکه خبره واوره تاسو اوربل دې خوشاله خو مادام منو سټ کې وته دا کې دا ما په مو سمبالولې من شماله واده کوي هغه چې خبره کو نو دې او دې اختیار دې دا الله قهر ما غوړ ته ګورینا هر بدرنګ سړي سره بخښته خزانه استي او هر خښته خزانه دا بل پری دي او هر خښته سړي سره بدرنګ خزانه استي او بدرنګ سړي سره بم خښته او خو ما ته دا کې کوم نشته نه پیسا ما درته چې کوم خبرو کو پاغي پیسا دا سر سدي دا ټلیفون وال بیا ته پوسټ کو هلو السلام علیکم وعلیکم سلام جی سو خبر کی رو راو دا کم زینا زا خبر کوم دی پریشنا ها پریشنار پریشنار نه کم رور می خبر کی نام را تو خایا برګلو ته سلام وایم وعلیکم سلام او تاسو زه ګرځیدم ته ما نه ورښوې وې خا نو تا په نامی خو یو جنې ناس ته دی کلی کې خا او ته را پړښوې دلته تا یادې تا یادې تا یادې څوک یادې متیو لا ماما ګل یاد اون ساده ګل ساده ګل اورې کټو باټی کلا تا یادې دوکا باز لا خو یا کو خلاص شوې وای زوږه مونږ ته چانس نستا مې د ارشد خان ترې هم پیژنې مې کوم ارشد خان صدا ارشد خان کې نو ستې تاون کې اوسېږي خو خو نو هغه مخ کې د شتو کار کولو اوس د دغه کار کوي د بنگلو نه نو اصل کې خپل کې ورګا متي ولار ورا مونږ په اسمان غوښتي خدای په ځمکه راځي نه اوس خو یې خوند کو دا متي ولار ما یې ده کنه څنګه زکی وای نه نامه یو ځل بیا وخی زړګیا ما نامه ولی خان دی زه بیسیکلی پر چنار یم خ خاندار ته وایا چی و تا خو ته خو دې پیژنیم د دې د جړو نم خبرې د دې د خاندان نم خبرې دا خو ما تاسو پته ولګید پرې د چې سمې گیر کو نو دې د لخ جنیخ سګولې نه ور کوي نو د یو جنیخ کړي دی په کلی کې آیا پخپل نامه کې نولې دا هغه پخپل نامه کې نولې دی او دا اوس ګرځي مطلب دا دی نور نور دی چې درګونه لګوي کنه نو پخپل نامه کې نو ورش وې کنه په دې موږ پښتو کې دا هغه دی چې دا جنې بده کوي او کدا جنې د و نه کړل لا بلې وکړه نو دا ګو بیا وزنو مړکو وې اوس بدر ته پته لګي پری دې چرتا کا پاړه چینار والا چې ستا په نامه ده کاغه دی ونه کا پریدی دینا دا ما ټول ته وی دي خو ستا خله می وسه دا خله می وته بوی کړي نو خو مو زشتي نه دي کدي ها ها خو هغه یې جسم خله بوی ولا نه نه خله بیا ول نشته ځان ما خلاص وا او بس ته ماګه کما سره ملاو شه بس دینم ز خبر نو بس دا دا سره اوس ملاو شي ته دا به اوس داسې تختی داسې ډیر منه اروره اے ډیر مې دینم ز خبر نو ما غې تم پی سی به ور کړی دغه کته چې جنې نه ناست دا د پنا مې او ناست دا زه ته خبر نه او کا کنه دی خلکو د دې چې د پټې مانه او خود او رشته تا سره سدي د پیسې خبر هم کوله نو خو پیسې کته سره پیسې دا دیان دا نه دی دا ټول دی یو خو لزره نشوي د لس لک او لس عرب روپے شوي چې تا مال را کړی دی دا لزړو باندې خو دې په شرمونو زو شرم خزا کم خزا کم دا سو می دا لو کې دا نه لاري خبر ما ورې دلی دې سي وي کونډي بي بي ها ما دا خبره ورې دلی دا لکه تاسو آل توسيږي کنه دا سنا مې دا خدای جنډا بازار سره ها آل ته ما دا خبره ورې دلی دا چې دا کونډه بي بي چې دا وبوس کا دا دا نزن او ستا جوټه اوس برا نخر جوش خا دا ما اوریدلی دا چې ته هلته مشهوره ده چې ته د خلکو ته دروغ وای چې ما در لجنې کتلې جنې ته وي ما در لک دا سی بار ملک کې دو ډاکټر دی و انجینیر دی او دغه سی الک ته وای چې دا سی جنې دا ډاکټر دا او پی سی یو زلوالی او بس بیا در پسې ګرځي یغي دا خبر خو ستاسو والي سره ما اوریدل کزک خبر ده دروغ وای دروغ ما ډیره خخ رښتې کړې دي
د چارشته د ګرځي یو کس راته یو توخه د چاته د دی لمه یو کړي وا چې ته نو تختې دا د دې د ترل مم کړي وا د دې ما مال مم کړي دا هغه داس چل دې هغه ما ورې دري چې هغه یو جنایت ولا تنخوا پراپر ورکه رشتہ ولو کی هغه تختې بل هغه یو خز په مونږه دا دروغ دی یو مې هغه یو خز په مونږه تو کسانو خاص کړي وا او کنه چې وب تختې دا سد بزی به وتا وکړه سر سد بزی سرجری مڼا راضی جی او دمول بیا راز پدی پڑا چینار والا کیس مان دے خبر کو یا پخیر علی خیبر سہر کی او دی وخت مونږ ډیره غټه مسلې کی غیو غوپ یو ډوبیو شروع شوه د سرای نورنګ نو نادی خور را ډیره خسته رشته کتلې ټول ار سره خراب کو مور بیبی مور بیبی ویلې چې دی وی چې زما مې نه مور دا هغه وی چې دوه ودونه کړی دی هغه نه بس رنگین سنگین رور رنگین رور مونږ ته بلوچستان نه هر نه نه کال کو هغه وی چې رور پولیس در پسې راسم دی کړه جګړه نه بندي شکر دی جګړه خو بنده کې مراسته بس خیر دی بیا دوبۍ نه مونږ ته خان رور کال کو هغه ویل چې یاره داسې چل دی چې دا دوکه باز انسان دی او د ډیره دوکې کړي دی هغه سي نو اوس ته چاو منو دا چاو نه منو مونږ په دې کې حق حیرانو چې یاره د نادی خود من نادی خور به منو خو دا غیم چې دا نورې خبرې اورېدلې کنه اوس به سوې مکه طالب جنیو نه ګوزی به ځکه چې هغې ته پته ده چې داسې پزاردیانو باندې دی اورېدلې که نه کوم مولایډي خو ته په خپله ګڼ کپا بېمانه ښه یو خبرې مانې مې پوهېږم یو خبرې کونډې بیبي تا دا تا دا د رشتو کار شروع ولې کو څه وجه خو به وه ثواب د پاره چې دې کې بلک ثواب هم راته میلاو بیا خلکو را پسې تپړی او چکو منډه را راکې ته ګو دې د دې خپې د ما دې ګس خپې کې واز شل خذاب دې توله غډ وډ دا دا ټول غډ وډ دې توله ټول لګدا سی وی کنه لګدا زړه سوزکه نه ګرانو کتونکو اکثر کمانه ما ته شي کنه نو بیا غدا سی چم پک چم پک چم ودا سی ستو مغ حساب دې ورو ستا یو سیټ دا سی ما ته لګی چې د دې خپې کې دې زما ته ګرځه ما کنه چې تر شتي زی په ته ناست وسه نه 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 زه به وی چیز کې کینم کنه چې ته وی ګرځه ما او کنه نه نوځي خو به کور کې تی چې کور ته نه نوځي خو بس هغه وخت پرده کاوه ټول ته سیټ څنګه پز خو کما هغه جنې راته یو زلې راتو خو چې چرته کې چې په ناس ته ورته وخایا کنه نو نو دې چې د سیراته د ایروګانو راتو درېږي زه سو کما یو ما اوم دا غرنګ اس خاصې رې به راته چوري ارزي کې به ګرځي مشته روک شاو دا سيره خو ځکه بڼا سپيره لا خو بري تو سيره ته موګوري نو نو لیا دا سيره خو بار وخت دي سيره هر وخت دا خو ځکه روک شاو دا سيره دي ګو دا کچ ته بخت و دا دا اخلا دا اے ګونګټ لذي کم ګونګټ بتا نه لري کی کته بوله او تا وا دا کی وی وی نو اے هغه زم زم کلی کی یو بوډا ګرانو کتونکو نو هغه به یو حالې ودونه کول یو حالې ودونه کول یو حالې ودونه کول او عمر هم دغه سي د پرنګي او اتیا کال او کنه او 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 ودونه به کول ودونه به کول نو خلکو ورته مال خو ورسره ډیرو زما کې ډیر زیات او دا رښتیا کی صدا نو یو ورځ داسې ورننه وته او چې څنګه ټول چې څنګه ورننه د خزو ټول چغې ګلوي زلمی راننه وته زلمی راننه وته نو اغه دم دغه ویلی وی ز صرف دی چغه پاسه دی وینا پاسه دا ودونه کومه چې ورنه نو زم وی زلمی را نه وته
وی دواز را مانده خلقی نور وی دا کار مار نیم لکه وی خوی ظلمه ما تا که دیشی از مزه وی دیدی خسته نده کنه چه سروی پنچ لای نی بله مو خود ستا خوازم خسته نده خاقه تا ظلمه وی تا تا از مره وی از مزه وی تا که دا از مره سودی ما که دا کهی بوده یکی بی خونه باس از مزه بزش لنه گوزی تا برش ساده گلا بسته منه زنده پا شرمونه و شرموله دا خلقه با سووی دا خلق دا دغا اوی چه دتا دی خزه اوکی نو چی خزه بی بی ده سر خوم دغا لزر روپیه وی کن آغای ما ناغشتی بی بی پانم خوبی آو پان پری کنه بی بی تباک ساپا لزر روپو می پانم نکیگی ای کندی کنی بی بی زد داره ما زمان خبر خرطی که اولی خا؟ نه و دکو داوودی. کنی کنی بی بی. تمام داووایه چی لذت روبه آخه دمانه. دست رو سم نیسته ده. نه دل با سوبلور سینگ ورکی. تا بخپال سوچو که. تا دل اولی گرزه. بس ما گرزه روکی که. دی خوی زمان دونه زمکیری. زمان پتیری. زد تا خبریم. ز خود خبرشم چی دی؟ تان لذت را مسیری. ادوار مسیری. خودی آقای لور کردی دی آمور لا کوچالا دی آقای بالی جنیل اتیازار روپیه دی ورکی. سانومیو. آدیا. مور بی بی. مور بی بی خویی چه دو و دونه کردی دی؟ اتیازار روپیه می وی ور کردی دی وی. اتیازار لیخ زر دی. او خدی سلیخ زر دی. بالی خ. ای خبر هست کوما. چی دی؟ داد خو اسم نیست. دا پتی چی دی؟ تو نمر پردو پتو کی؟ آوری کنا منڈے پکیواری دی زتے خبر اپنے ماں پردو پٹو کی منڈے وئے دے ٹول عمر پردو پٹو کی پردو پٹو ایزان پس خلق تیوی دا زمان دی خبو دا ہو دا دری جیزب پٹی دا دا سے خضو خورو دری جیزب ما خود دا یوم نا خالو دا ندے دا دم دا پالز گزا دا کنا ہیلو اسلام علیکم ہیلو اسلام علیکم جی وعلیکم السلام سنگل جی خیر دی شکر دی اللہ تعالی رو رسو خبر کی دی کم زینا سراج خبر کم دا مردان نا سراج سراج بھائی پا خیر را لی ستڑی مشی دیر زبردست رشتہ دا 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 خزی خواون کنا کم دا جی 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 بالکل خدا سادہ گل غریب ام دا غسی پاتی دے کنڈا و پاتی بھائی دا دیر وقت ندا کی سر آروانا دل سکنور کئی لور جنے والا سکنور کئی سو حل خوبی تا سر زڑ گیا نسی دا خبره دا خبر دا سی دا چی دا خو دیر خکولی زوان نی گورا خو دیر خکولی زوان نی خو مزیزارا غریب دیل بیم پیسی وار کری دیل دی سو وار کی غریب بولا سکنه وار کی گنا غریب دی زمان خبره ورا زمان خبره ورا دا منگ دا مشران دا سر پار جی یار سی راج ماما که دا کار دی وکو کنا یار با داسی زبردست گڑ بذر بانی خورم خوچ دس پیره لوادو کی زو چی موتو خد دی کم مویدار چا اخپل اخپل خوخا زبیدر دا چترال راول ما چترال نا زبیم چی منگ دا پاکستان دا برگال نی راول خوچی خد دی دا زمان بس کی دی زمان بزنس تا زان لمیولا گوزا کنه مون کود زمیوار نی مونگا دا پاکستان هر گرد تتلیو خوچ دیوار تا او خایو نو پتا نشتا زمان تا بای جانووی آ نا نا چیز دی چترال تا بودم دی با کلین شیف اوکی و دی با دخوکی خوک کلی بخکاری کلین شیف دی موکی او پینٹ شیرٹ هم واجی کنم دا غزی دی دا غیظت بزانی لدی کئی خودو نانا جی سری نو ٹوپے دیرے ٹوپے دیرے جی سری ٹوپے دیرے ٹوپے دیرے سدو نا یوی نا سوی سرو ناوی جی سرو ٹوپے دیرے ٹوپے ما دا پا دا دیرے آو نو دا ٹوپے ویم دا ٹوپے دا خزی بچر تی دا غریب خو کنڈ مڑ کی گلی گیا دے رہا مولی ماما نانا سب اخپل خرچو کم اتر دا چترال راولم خواہ خرچ بخپل کے سراج ماما سراج ماما خدا دے سنبالا وان کدا خرش خپل کے کنا میرا دے سوار کری دی تو چھو چھو کنا نو بیا دو گورا دو دوانا پا اسلام چھو سلور اجازت دے دوانا سلور بولو گورا سلور گورا آو جی آو سلور بولو گورا سلور اجازت کنا جڑکی سلور اجازت زالی ملاقو ہو دو دے او باس دیاد تینا پا منز نیو باس خا سراج ماما دیر امان انستا دیر دا خو دیر خوندو کو بس پتہ ایرا تولی کچی بس درزو در پتہ میروانی امان انا خوندیو کو خوشحالی گما زکو چه کور دا لارشم خادی دیوالی نیدی تا چه لارش دم دوان بو خودی او دی بازان دا پارا نیدی کیا دا پارا دیدی ما گوری یو سنگین دا پارا ویدی او یو جانزیب لالا دا پارا میویدی
ما ځان د پاره نه دی ویلو بیا لا خو تعذيب خو ده هم دې د پاره غیب شو چې دی خو به زمانه مالی سخ یریږي ته ما ته دا وایه چې اوس دا سراج ماما چې وی چې ټوله خرچه م پیسو کومه او دا په زما په ذمه ده هسې ګوتې خلک ځا باندې ښه ده دوکه کېږي پټې پټې خبرې مه کوې چې زما اورم دا څه وی نو تا ته ولې وکړو تا ته مېړه ګوزو ورزونه مردان ته ورزو خو ځان ته تاسو ښځو نه وې ځکه چې زمونږ قسمت کې دا چې ښځ زبردست ښایسي ته به یې قبضه کړې او ما ته به وې تاسو د بدې ښکار سپېره لا خو ته زما لکه ته زما په نیت هم شک کې وای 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 ته چې څومره ځان او کو ګوښ څه دی که نه د نیت نه هغه ما ته پته ده او بل چا ته به هم پته وي خو بس پرېږدې ما ته مخکه زه د له ښکلې جینې تا ته ولې مخکې یو لس زرو روپۍ نورې به راله راکړې ستا چې کومې ښځې دي تپلې مپلې سنبالې کوس کې کېنوه نه دا تپلې اړو ښځه نه یې نه مانه ده تاسو ولې څنګه داسې غلطې خبرې مه کوئ نه نه تپلې اړو ښځه نه یې ولې داړو د خدای ستا خوښه ده اوس چېرته ښه نه نه خوښه مې نه ده خو لکه هسې ویمه که نه چې که تپلې وي خو ښځه خو ده که نه دی به څه کوي دی به چېرته ځي نو مونږ له بیا هم نه داسې واده داسې د نه کوګوره نن سبا داسې کریمونه راوتي چې اره سوړه ټپي ته پرېږده تپلې ما پړي له بیا ما ته وښایه داسې ډبل سټیکونه هم برته ولګوي هغې لکه تاړو کور ته ځمه چې څو پورې هغې میکپ نه یې کړی ته ټېلفون کوه خزی در اغلم گنٹا مخ کی نا یو پینزه گنٹا مخ کی زبا وقت اب تک یو غز ویم چی میک اپ کوا زو زانا نا تو جی سار کور نسینگ اوزی تو جی سار کور نسینگ اوزی آگے دبا تو اے چیز در اغلم نو چی تو واپس مخام رازی لب میک اپ شوی ہلو اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلی زکی بھائی جان شکر دے زڑگی سو خبر کے دے کم زینا حمزہ خبر کم جی ساوے نا حمزه بای سمره خسته رشته ده خزی خوان زمونگا پا دی ماشی کی زمونگا پا دی ماشی کی پیسی تا گوری الک تا نگوری تی پیرو خان ماما خدا شنسل کلی زمونگ کلی که خیو خدا کلی کلی خواه اخو ناس تر دو دری میشتنا خواه اخوی خو رونا و رشته داران ایرول شوی مونگا خو راروانی خو دو دری گاڑی دک کلی دیو تو پکی و سر دی مونگا خو زور بسی وا وا واوا اسے خوندو کو دان ٹنکا زڑگیا زڑگیا اے زڑگیا زان خیال ساتھ ہے اور بس اروان نیر بس ادری سرور گاڑی ڈکل لی او او کنڈا دا اے رورا دی سر بو سو طریقہ کو دا غزم میں مکن اغا ناما میں زین نو تا کما ناما ستانا حمزہ او دی حمزہ حمزہ رورا دا گاڑی دا کم طرف نہ را روان دی دا دا گدون نا گدون مزی نا آو جی آو جی کس سا شای ہوا دا پنی کسی میں پوئی کچھ ولی دا زیر مارا چاہتی ولی ولی یاد مار کرے سنسل شوی و مخ کی قدرین میں سمخ کی دیر آگل دا بدی خیرات گنڈا ہوا خواہ نو دی دل دا دکان دا ماخ سر آگل خواہ مال چا تا رشتہ ہوا را نو مالی رشتہ تلوا نو بس خبر اما برا اکلا کسی میسی پی واقس پی او بس بے پتہ نہ لگے دل اوس دار نن نہ پیدا ستا پروگرام کی انا اوی دا دی راغل دی ما سے ویڈیو کنا یہ تو دا و تو دا تو دا خزا و انا او دری گا اس بدی تور کی ډیر من نن حمزه بھائی دا کیس کو نہ بے کیس رو تو رو کے میں اول سر خبر کو چری سوئی او بالکل دا تر تپوس کو ډیر من نن تاسو کال کولو حمزه بھائی بالکل صحیح وی ارنئی نظم ارور چې ما من کډو پولیس چې برا والا رنگین بھائی واپس را واسته و پولیس وای وای تو کدی کډه دا دا سی کار دے حمزه سو وی دا لوټ کډه یم د ما ته وی دا شه ګدون ته وی دل ته کې زمون گاونډې د کونډه ده ټیک ده او دم دان خدای والی شل د غوالی غوی دو واغشت درې لک روپے وی غیب شو درې لک د جهیز وی اغه ما ته زاک دی چې په دې باندې داج والا نه تس شو بیا نو ود دې کو خبر د خو د کنه اغه چې ما څنګه ز ما وی ما له به تثبیت خه د جینې نو ما دل تک دې ګونو والا زو غوختلو زما شپګ لک نو دی ولګې دې درې لک خو غي زاک دی وہ تو الٹا دے لے کا زما گئی تکی کی نہ پارام کم دی گونو والا تے دی نزا کم دی نہ کب دی گونو والا تے کلال تا کم کلال تا یو نام ہوا لگا نا
دغه دا سخن اسنه مې نه درو وای ما ته څه پته پیسې ته خلکو لا ورکې درې درې لکه روپۍ دومره پیسې دي دس را مال په لس درو روپۍ ځان خلاصې اوس کنګال نورې پیسې راکې کنګال خان يم کنګال خان ستاسو د لاس لوزي کې مال رښتا کتلې دا ډېر خولې جنې را خشته جنې را دا د اوس پلاس ته دی یو کا پلاس سمره سمره عمر نیکو عمر پندیش کالو جنې را خولې جنې را ها ته جنیرا نو دې پیسې لګی راکه چې بودې زموږ ما به قبول کی مشکل ده مشکل ده وروره پینټ شرټ به درته واچو ما پینټ شرټ دی پینټ کی کګه خورم کګه پتلون چې واچوم بیا ګوزا بیا په نورم زیاته ښکاری کنه دا کګه خپل پینټ والا پتلون بدلا والا بریکلو پرې د پتلون پرې د بریک والا یو بریک چل دے گرانو کو دوں گا پخیر علی سٹڈی مشی جی آخری ٹائم دے پدی آخری ٹائم کی دے کدا وعدے سے خبر جوڑا شو جوڑا شو سادہ گل گین نن نن پس کتا ما تدا اویلی چ مال وادو کلا دا ترور دے تنگا کا اللہ زر واپس ور نہ کستا ہو خپی ما دے شو گورا خپو تدی گورا پمپیانی دے ورتا چولی دی قسم دے داسی پمپیانی چی دا دا, دا مینا بازار کی چغی وئی یو نیم سل روپے یو نیم سل روپے جوڑا یو نیم سل روپے جوڑا دا دیرا لاغستی دی او اگر جرابی مور سر بھی شل روپے جوڑا ماو تا دیر سامان اگستی نو زنشم وی دے دا پمپیان ہو خیلی مینا بازار پمپیان دا دا مینا بازار چگی دی گورا دا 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 ٹولی دا مینا بازار چگی دا دیرا تا اگستی دی دا ٹولی دا مینا بازار چگی دی دا پا جامعہ میں وطا اگستی دا ٹولی دا مینا بازار یو نیم سل روپو چگی دی اور او اگر غریب ستڑشوا لس پمپیانی ماتی کی دادا پر نن نن پس کتا دا وادن آما واغستا اس انتظار کو خیر دے کچرتا دا چرتا دا ٹیلیفون رالو چی را دی شی زما دا رشتا دے لو کی کنا خبر در تا مرتا پر یہ دروک شی یا زیادا اول تا خبرو گتا چی زیادا کہ زما دا رشتا خودی اوکلا رو آیا چی دا واو نری کانا دا سادے خوادا جا خزارو کیا کہا دا سپات واتا کوم دا اورم دا سی خبری دا زویم که زما واده وشي که نه ستاسو په کې غټ خیر دی څنګه نو ګوره چې زه ځان له واده وکړم زما خینې وي کیدای شي زما د ښځې نه ښایسته یې نو تا ته به یې وکړم مړه داسېڅوچېدې زه درته سویم مړه زه درته دا ویم داسې چل کوم که نه دا سراج ماما نو دی راته مالدار هم ښکاري او دی در له کوي یم دا چل به وکړو لا خو به اول نادیه خور له ور نادیه خور نه ده ښته ده مزه کنا غمنم او هغه وی چې موږ به د پیښې ما ته د دې کده غاده دا ته غاز کا کده وای لاسونه په کار نه دا لو ادم کوا ها لاسیم کار نه او بل نخریم کې ټول بوز دې دا باندې دا وای اے ګران کتن کو زه خو یو خبر کوم رک دې شي نه نه کو ولا زه یې را کتا ما دا کوي کنه کتا ما نه اوس جنې وکه ته پستر د دینه بالا پټه خبر کتا ما نه اوس جنې پستر گو وک وذ وک وذ کتا ما نه نو سپیره لاغو ته د سپیره سپیره ما ته وګورې سپیره یې نو دا سپیره وای کنه نه دې دا پاره وې ما سپیره درته دې دا پاره مچ نولیا نو دې به دې نه کوي نو یو سوله دې نه دا پرېخې کوم چرته نه نه وته ګوره مور بیبي ویلې اوتمانزو کې دوکا یې کړی دا نو اوتمانزو کې بدزار ارشد او خان ویلې چې دلته دوکا کړی دا ٹھیک شو دا اوسې پونډالو امزا ویل تا کونډا الته دوکا کړی درې لک روپې مړ بڑا چینار سرای نو رنگ مردان دلیت کا ندی خو دې یو کال الو جی هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبرې کې بچی اوس چرته نه ایم خبرې کوم پشاور نه پشاور نه سیما ریما ایمان ایمان ریما جی شکر دے دارا تا وہی چی دے سہل رو باسو دے غریب لکھو نسو لور ور کئی دے خلقو دا دے چی دے دوان دے سزا وکول پکار دی اسے خون دے اسے خون دے سزا والا ور کو
خامیانی یا ټول ورکی هغه خول پکار دی بالکل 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 گوری دغه خبر دغه میسج دے زمونگا دغه خبر مانی مونږ خلک کوئی خور تندا میسج ورکو چې سوکم دیا چې سوکم پروگرام گوری سوکم شته گوری مدا تر بالکل نه کیا نو دا دا پیسو پسی ولی بیا خلک جنه ور کوي لکه هر یو جنه مو چې ټیک دز دا ما نه ما هر جنه و چې زما ژوند د قسطی پیسہ دی می سڑی سرا گاڑے دی می بنگلہ دی می دا من مز بالکل او پکارم نے وچ خلق دی ول پیسے ور کی ورتو چ من رسٹو گئے بس او اسی متا اسی ریما ریما تا سو پخپل سے کوئی زوین من دا کا دی بالکل نکئی او تا سو پخپل سے کوئی بالکل پکار دی وی تا سو پخپل سے کوئی بچے جی جی تو سرون ٹائم دے سیکنڈ ایئر سیکنڈ ایئر کی سٹوڈنٹ ہے زگ ہو بچی تمہارا پوئی ہے کنا ویل ڈن شاباش دا خلے دی بچے شاباش زبردست تا خبر دا جو دا دو کباز دی خپل بسو کی دا دو کباز کنا دو کی کنا خپل پیسو دا پارا بل چا زندگی تبا کول کو دا دا غلط خبر دا دا جنڈا بازار ویم جنڈا بازار دا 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 جنڈا کنڈا بی بی دا کنڈا بی بی دا کار کی خا زخو ثواب تا پارا کو تھینک یو سو مچ بچی پکار دی ضرورت ریوا بچی بالکل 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 زبردست ڈیر خ ڈیر خ منم دی بچی بالکل دی ڈیر منم پروگرام کی یوم سج ویا ہر پروگرام گڈی شوق سے گرو زما مور کو بیمار ہوا اوفتس پروگرام نے نو کتلو ائی خود نو ڈیرو خاندلو وہی مور بی بی مور بی بی لدی اللہ تعالی سے شکریہ دے کوئی تم نہ پروگرام باندھے او ستاسو مہربانی کہ ستاسو ہر ایک پروگرام کی سنا سے میسج وی بالکل جی بالکل بھی ہم دے دا فارم لگا پوں او دم نہ دوالا کہ ہمیشہ بتا سرے وی تھینک یو سو مچ ریما بچی وعلیکم السلام او مور بی بی اللہ سجد کے لگے یا اللہ جو دے یا اللہ تو والا صحت ور کے خدایا یا اللہ تو والا صحت ور کے یا اللہ تو والا صحت او دولت سمر بیماران دی آمین یا اللہ جو سمر بیماران دی ټول لا صحت ور کے او مال خدا دا کی یار تو اول خلق تو دعاؤں کا اللہ تبارک وتعالى وتا پخپل سیٹ کی یا اللہ چ سمر بیماران دی آمین خدایا ته ول صحت ورکی آمین یا اللہ ته چ سمر کون دی آمین تو ول خزی ورکی یا اللہ دی دی ورکی یا اللہ چ سمر تعالی کی افتر اول خودی خودی دا غلط نام بچ ایک دن ہے آمین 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 خو کہ پچا میدان ما اس دا واحد حلال شی دے چ دا اللہ تعالی بدی شی کے او ان ڈی کون کون نو خدای دی دی لخزی ورکی او خزی لدی خدای سری او دا چاچی خواهن اللہ دی سری ورکی کی ورکی کی کنی نه نه ورکی کی ولی تاکی جنڈا دا آو جنڈا بازار نه راغلی دا گوری گران گتون کو دا دعاو کئی چی ٹول بی باران اللہ دی خدای شفا ورکی اللہ و آمین اللہ و آمین اللہ و آمین او دا سی دو کباز ورن دی خدای اللہ دی خیل شفا ورکی اللہ دی مال شایلا دا کی خزی یومنٹ منګ باندې اسې دنیا ګورو لګیا یا بالکل کله یو سره نو رنگ ته زو کله مردان ته زو کله کوټه ته زو کله چترال ته زو کله پاړه چینار ته زو بالکل یو خبر ده کوم نه یې زما پکې پیدا ستا ولا د دوړو پکې پیدا ګوره خره ته کونډي او دا کونډه ده بالکل ٹھیک شو غنا بالکل ٹھیک شو بالکل
پلو کی وعدو ولی دکو ام بازک دے شرطو قسم دے قسم دے پلو شرط پا وعدکو پکم شرط پنزوس چرگان زما پا ناما لس ساروی زما پا ناما او پنځه جیره بزما کا زما پا ناما پنزوس تولے کالے ولتا کی سونا دا جا جا یعنی دا دا شرطن میں انگا دا لگی پی سی دی خمال دا تلوز خدا تلوز خدا لدکا نه نه یو منٹ یو منٹ لدکا یو منٹ سادا اسی را دورو دا پارا ترا کی پی سی نمانا پاسونا جرگا ما کی نو لے تا سورا تما تا مخ زواتا شاکون اے نا زورتا ویما زورتا ویما اے خبر رہا تکو ما جورا بدر نا جورا ویدا زما دا مخ جرابه دا سی خیستا گول ما گول مخ میده خیستا اسویه مکا نا کلپی مخ می نیوالی ده کلپی نده کلپا خوده دی نیوالی خوده ده تبا نکر اچینک مخو که ده ده دستا ده مخ نی جرابی نرشته گنده بی بی گنده بی اومانا دا شرطون مرتون میک دا لیکل واس رو کم ده ده سب پتا لگی ده تختی لیکل واس رو کا خو اسلام کی دا شدونه نشته جهیز نشته ده چولو مرگی اللہ با دست بچی دا که چول با ما پسی تلی کاغا واغا نمی دا بکار دسی کاغا واغا مدی بکار تا پسی بزی تا پسی بزی اے اللہ دی تا لی و نی پسی بوزی اے زمان دا خبره پدی پدی لک سو چکی نبستا پیسی خرابی یا دا کار خبره دیو کتا پر نبستا خپی ماتی او اغینا پس تخپل کاروبار جاری ساتا نا زبی پکوز کی نوم بیا خود دیگه نکوم دلی زما کاروبار دیده نو تم گٹا نکے داوستا غم خودا کئی سوی زیما نو تم گٹا نکے او غم گٹا نکے نو بیا با کور سنگتا حالا کاروز با من پا خزو گٹی کوا نو تو کار کے سو کو تو سکار کے زما یو پتے دے گنی با پاکی کزو دوالا با پاکی پاندو نکو او دا خبر سنگا بس بیا تدا چلو کاغا پتی خو نال نال کا نال نا او بخور با یوزی کو گو بخور با یوزی کو گو تاس دوڑا آغا پٹی ہو کری ٹھیک شوا او بس یو حال پکی دا آغا کوئی دا گوڑ شادی ٹھیک شوا او چی کل پکی گنی روخی جی او گنی خرس کئی یو با پکی تا باس بیا با غم خواه دی پی کوئی لگی آو رضا دا منا او خدا یو کال چی سو پوری گنی نکی گنا خیر دے خرچم پا ما مخ پٹکا مخ واہ وجہ والا کا پٹکو زمان لام نی واہ مدی لاکھو میں نگا نگا شوی زمائزتے واہ مدی ایک اللہ دیکھا نگا لاکھو میں نگا شوی نگا اور اس دینا روب داپتے ہو گورا گرانو کتن کو دا چل دے دا خبرو دن شوا دن نگی سینم شوا آو بس مبارک شه دعا پیو یا الله یا الله شکر ده اللهم دې بچو خاوندان امين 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 ګران ګذن کو یو ځل بیا تاسو زو سپانسر زو یم نن موږ سره چې سم کم سپانسر زو هغه و جی ډرماشاین پاکستان کې سکن کیر د پاره یو داس برانډ چې تر لس کالو نواله تر 15 دیش کالو پورې چې سمرم زنانه دی هغه د پاره زبردست او لکه چې نامه د ډرماشاین هم دغه سي مخله شاین ور کوي جی او دی کی اغا نقصانی مواد چې کم کیمیکلز نور کریمونو کی اغا دی کی نشته ده نو دا وایټامین سی او وایټامین ای نه بھرپور ده او دی کی په خاص توګه باندې ګرانو کتونکو مخت ډیر چمک ملاویږي گلو ملاویږي نو دا زمونږ نن او نن فیصله وشو ده دی اوس بزو جی اسلام آباد ته ژوند رنگ اسلام آباد نا پہلا پروگرام دا ویری بیسٹ آف لک زبا نامے والا ما جی او دا پروگرام مس نہ کی ولی زمگا وان ٹائم چی کل شروع شوئے دے دیر زبردست طریقے سر روان دے او دا پہلا پروگرام دے التنا نو دی ہوسٹ زبا نامے تا سوال ہم جی راشد ماموزائی مسعود انائی انیل آمیری ادا قادری شازی صافی فرشتہ حاشمی او فائزہ سعدات دا ټول د ناس اسلام آباد کې ډوبې پروګرام دی ضروري وګوري خیبر میډنیس باندې او خیبر دواړو باندې به راځي مونږ د تاسو اجازه غواړو د دې خو دوی خیر وشو دا موږ په اسانه چې کېدنو یو ګنټه دی الله په باندې دې سره خبرې یا لکه اوس